د اسد سلرشتمی د پتی ورځی په مناسبت د افغانستان اسلامی امارت د عالی قدر رئیس الوزراء پیغام الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا صدق الله العظيم د اسد سلرشتما د پته ورز د ټول اسلامي امت په خاص ډول افغانانو د تاریخ حق ویارمن ورز ده چې په دې نیټه الله تعالی د افغانستان مجاهد ولست د عصر په یو نړیوال استکبار او اشغالګر ځواک امریکا او ناټو برای ورنصیب کړ او مجاهدین لشل کلونو قربانیو ورسته په فاتحانه ډول د افغانستان پلازمینه کابل ته ننوتل د نړیوالو غربي اشغالګرو په وړاندې د جهاد د بریا او فتح دغه تاریخي ورځ دی ټول مجاهد ملت او مسلمه امت ته مبارک وي الله تعالی دې د جهاد په لار کې د ټولو شهیدانو شهادتونه د ټپیانو او بندیانو زحمتونه د مجاهدینو ستړیاوي او د عام ولس تکلیفونه قبول او د اخرت د اجر ذخیره وګرځوي امین یا رب العالمین شل کلن جهاد د اسلام د تاریخ هغه ویاړمن باب دی چې راتلونکي نسلونه به ترې د پند او عبرت درسونه زده کوي او د جهاد او مبارزې الهام به ترې اخلي په افغانستان کې د امریکایانو شکست په حقیقت کې پر مادیت د ایمان او معنویت برلاسي وه موږ ولیدل چې الله تعالی د افغان ولس تش لاس او محدود مجاهدینو ته د نړۍ د ډیرو مجهزو او پرمختللو پوځونو په مقابل کې بری ورنصیب کړ چې دا د الهي نصرت ښکاره بیلګه وه خو زموږ مجاهدین مسؤلین او ټول مؤمن ولس باید دې ته متوجه اوسي چې د جهاد په بریالیتوب سره زموږ وظیفه او مکلفیت پای ته نه دی رسېدلی موږ ته اوس د اسلامي نظام د استحکام د هیوادوالو د سر مال او عزت د خوندي کولو او د تیرو جګړو د خسارو د جبران مسؤلیت راله غاړې دی باید په پوره اخلاص او جدیت سره خپل مسؤلیتونو ته متوجه اوسو د غازیم پرسچ الله تعالی موږ ته راکړی باید ګټه ترې واخلو د اسلامي نظام د ټینګښت د سولې او ثبات د پایښت او د هیواد او ولس د معنوي او مادي شرازی لپاره باید خپل توان په کار واچوو تر څو مو د شل کلن جهاد د شهیدانو کونډو یتیمانو او معلولینو ارمانونو ته د عمل جامه وراغوستې وي په پای کې یو ځل بیا د پتحې د ورځې مبارکي درته وایم او دعا کوم چې الله تعالی مو هیواد ولس او ټول اسلامي امت له غمیزو او ستړیاو وساتي الله تعالی دې په هر ځای کې هغه ظالم یرغلګر چې په مظلومو او بې وسه ملتونو باندې یرغلونه کوي داسې رسوا او له شکست سره مخامخ کړي لکه په افغانستان کې چې مات او په تیښته مجبور سول امین یا رب العالمین وما ذلك على الله بعزیز الحاج ملا محمد حسن اخوند د افغانستان اسلامي امارت رئیس الوزراء